عبدالله ابن مبارک رحمه الله فرمای طواف می کو او یو سړی لګیا دی وایي هلاک شوم یا الله هلاک شوم. وی ما ورته وفرمایل من انت څوک یې چې چغې وې وی څلوېښت کاله مې وشو چې دې حرم کې لګیا یمه والله نه معافي غواړم خو ما له پته ده الله ما نه معاف کوي. او عبدالله ابن مبارک رحمه الله ورته فرمایي نو څه ظلم دې کړی دی چې څلوېښت کاله دې وشو الله دې نه معاف کوي. وی هغه عثمان رضی الله تعالی عنه په قاتلینو کې یو قاتل زما عمر بن حمد نوم دی زه بدبخته زه یمه ما له پته ده چې الله ما نه معاف کوي خو لیکن د حرم نه بل ځای چېرته لاړ شم الله او په سترګو ړوند او په دې حرم کې به ګرځېدو تر دې پورې چې مردار شو او په خپله به یې ویل چې ما له پته ده ما الله نه معاف کړي زه به ډایرکټ جهنم ته ځم.